لکه د پرخې مې د خیال په ګلشن اورې مورې، کور ته راځه نور مې اوس وجنې نور مې زورې مورې، لکه د هجر د بادونو به در غاړه وځم، لکه د پاڼې مې په څانګه د غم شورې مورې. ته چې ژوندی وې ما به ستا په سر خاني کوله، له تا نه پس مې ډېرې واورېدلې سپورې مورې. شپه ده د پلار د کور چاپېره دیوالونه مې خوري، ستا خالي شوي کټ ته جاړم کوم مورې مورې. ستا د خپو نښې لټوم ترېنه بوسې اخلمه، ستا جامې ویر کوي د کور په تار نه سکورې مورې. لکه چې بیا به دې اوږه باندې سر نه کږدمه، د غم دریاب دی زه یم پورې ته راپورې مورې. د پلار د کور نه خو مې نن په سپین کفن کې مزه، کوڅې کې جاړې پیغلې تا پسې سرتورې مورې. له تا نه پس مې تر جهاد د زندګۍ بدل دي، له تا نه پس خبرې نورې قصې نورې مورې. زه چې یتیم شوم او ته کونډه شوې نو یاد شي راته، لکه د پلار به خورېدې په ما سمسورې مورې. منظر دې کټ پسې روان دی خو په دغه امید چې اخري ځل به خپل پاتې کور ته ګورې مورې، چې اخري ځل به خپل پاتې کور ته ګورې مورې. څوک په کابل څوک پېښور او څوک په سوات جاړي، یو زما زړه دی په اشرف المخلوقات جاړي. دا څوک چې غلي دي نو دا زما په غم خفه دي، او دوی خوشحاله دي چې څوک زما نه زیات جاړي. وایي دا مونږ چې په چا راغلو دا خو ځان نه لري، په ما راغلي د وخت ټول امتحانات جاړي. خدایه تباه یې کړې زما مینې ته سپک کتلي، دا سوال کوي څوک په میدان د عرفات جاړي. هغه په ما پسې خفه دی زه یې نه منمه، زما یقین نه راځي څنګه نباتات جاړي. د مرګ نه پس جړا په قبر هیڅ پیدا نه کوي، د مرګ نه پس جړا په قبر هیڅ پیدا نه کوي. لګیا د وایي د قرآن یو یو آیات جاړي، بیا د سعود له سترګو اوښکې ځي الله دې هیر کړي، چا یې د زړه د حرم مات کړه سومنات جاړي. زړه ته مې راغله خو چې تله زما زیګر یې یوړو، عجیبه غلا وشوه په ور راغله په ور یې یوړو. د سیلۍ دغه ارادې راته بدلې ښکاري، زما د کور ډیوه یې مړه کړه ستا څادر یې یوړو. خورې ورې زلفې او داسې په نازکو اوږو، زما وړې لیلا کمال وکړو چې غر یې یوړو. زما قاتل خو په ایمان چې د انعام قابل دی، زما په لاش یې چاړه پرېښود او سر یې یوړو. زما د کلي حکمران ته ترې کرسۍ جوړوي، د مرغۍ جاله ترېنه پرېوته نښتر یې یوړو. مور مې په چغو شوه زما لیلا ته داسې وایي، اوس په خالي کټونو څه کوئ منظر یې یوړو.